الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب مشكاة المصابيح دا وضاحت په سلسله کې دا مبارک درسونه د جنازې د مسایلو بیان روانو. باب دفن المیت، هغه مسایل چې هغه د مړي د ښخولو سره تعلق ساتي، مسایل بیان شیو خو دې باب کې یو څو روایتونه پاتې دي، هغه به بیانو. بیا به د هغې نه بعد یو اهم او فایدمن باب شروع کوو، باب البکا علی المیت، په مړي باندې جړه او په مړي پسې جړه، کومه جړه روا ده کومه ناروا ده، د دې بیان به کوو انشاءالله. چې کله دا باب ختم کوو دې کې یو څو روایتونه پاتې دي. آخرنی روایت منگا بیان کرو دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لوری چی کلا خخیدا، نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ویلی وی پتاسو کی سوک دیسی دے چی دا شپید خپل خزی سرنی ملاو شے، نو ابو طلحہ رضی اللہ عنہ وی زا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورتوی ویتے قبر تکوش. ادی حدیث سر چکیو مسری تعلق ساتی آگے وضاحتم شیو داگین بعد حدیث تے. وعن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ، عمر بن العاص وبارکی دی، قال لابنه وهو فی سیاق الموت، آگے خپل زویتا دا خبر کڑی و آگا دا مرگ پا حالات کیو. خدا عمر بن العاص زوے سوکتے، عمر بن العاص زوے سوکتے، عبداللہ بن عمر بن العاص مشہور صحابی دے، اکثر پا ہر درس کی تذکیر رازی دا دلالت کی بدی جتا سو سمر مینی پا خپلو مشرانو باندے دا غوی پا تاریخ یادولو باندے. عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما دا عمرو بن العاص زويده ويدي خپل زويته په هغه ټیم کې دا خبر وکړه کله چې دی د مرګ په زنکدن کې، وهو في سياق الموت، زنکدن کې دا خبر وکړه. خالد له زنکدن عجیبه خبره دام ده، ويده په مخه دا خبره کوله چې زه تعجب کوم هغه چاته چې مري عقل کار کوي او دی هغه څه نشي بیانولی او هغه سخته نشي بیانولی کومه سخته چې په ده باندې وي. نو کله چې مړ کېدونه زوی ورته ووي، ته دا خبره کې چې څنګه یو کس د مرګ دا سخته نشي بیانولی، ته یې بیانه کړه. نو هغه ورته وي زوی وي ډېر څه نشم ویلی، خو دیسې راته ښکاري لکه دا اسمان چې په دې ځمکه راپریوځي زه پکې منځ کې راشي، او لکه څوک چې د وحود دا غر راوړي زما په دې مری کېږي، او لکه دا غني چې یو سړی زما په بدن کې وردننه کې او راکاږي او یې سره دا رګونه راوځي. دومره سخته ده وي د مرګ. نو همدکه زنکدن کې هغه خپل زوی ته دا خبره وکړه، اذا انا متو، کله چې زه مړ شمه، فلا تصحبني نائحة ولا نار، چه کل زمر شما نو ما سر با دیسی زنانه نزی چه آگا ویر کئی او نب ما سر وور اڑی. اذا انا مت فلا تصحبني نائحة ولا نار، کل چه زمر شما فلا تصحبني نائحة ولا نار، ما سر با آگا زنانه نزی چه اگه ویر کئی یا
اور راغستې یا اور چا پکې راغستې نو ده خو واضح ده چې داسې څوک په ما سره نه ځي چې هغه ویره کوي ځکه چې دا کارونه ناروا دي نو زوی ته وایي چې داسې څوک به زما په جنازې کې نه پرېږدي چې هغه چغې چوغارې وایي ځان وایي او ګریوان شلی او د جاهلیت خبرې کوي داسې څوک به زما په جنازې کې نه پرېږدي او نه به ما سره اور وړی کیږي د عربو د عادتو د جاهلیت په زمانه کې چې کله به داسې غټ سړی مړ شو که نه نو د فخر او تکبر د لاسه به د هغه سره اور وړو نو ځکه عمر بن العاص وایي چې داسې به ما سره نه کوی او یا دا چې یعنی د مرګ وړه په دې باندې مناسب نه دي ځکه چې سړی یریږي چې زما د مړی چېرته الله ول عذاب ورنه کړي الله یې د اور نه بچ کړي او تاسو سره اور روان کړی نو ځکه د اور وړو سره مناسب نه دي فإذا دفنتموني کله چې تاسو ما خښ کړئ فشنوا علی التراب شنا نو بیا به داسې کار وکړي چې په ما باندې به دا خاورې رورو راواچوئ او ښه په ښه طریقې سره به راواچوئ ثم اقیمو حول قبری قدر ما ینحر جزور ویقسم لحمها او بیا به زما د قبر سره دومره وخت ودرېږئ څومره وخت کې چې یو اوښ الالولی کیږي او بیا غوښه تقسیم کړی شي حتی استأنس بکم چې ما ته سکون میلو شي ستاسو په دې ودرېدو واعلم ماذا اراجع به رسول ربي او زه پوه شم په دې چې د الله د طرف نه چې کوم استازي راځي یعنی منکر او نکیر چې هغوی له زه څه جواب ورکو دا حدیث امام مسلم رحمه الله راوړی دی نو په دې کې یو دا خبره چې د جنازې سره داسې څوک مه پرېږده چې هغه ویر کوي یا چغې چوغارې وایي یا د جاهلیت خبرې کوي دلته نه نایحه ذکر کړې ده یعنی زنانه اکثر د دې ویر په دې مسله کې په حدیثونو کې د زنانه تذکره راځي خو د هغې دا مطلب نه وي چې دا مسله د نارینهو دپاره روا ده زنانو تذکره په دې کېږي ځکه چې دا کار په زنانو کې ډېری نو ځکه ذکر بیا د زنانه وشي دغه شان د اور وړه هم نامناسب دي ښه خبره د حدیث په داسې باب کې راوړی دی چې بای کې د ښخېدو مسله ده نو اصل مسله دلته ده چې فشنوا علی التراب شنا بیا به ما باندې دا خاورې په ښه طریقې سره واچوئ چې مړی ښخې نو په خاورو اچولو کې احتیاط کول معنی ده چې په ښه طریقې سره خاورې وراچول او دا قبر ډکول بیا دا چې د قبر په خوا کې ودرېده او دعاګانې غوښته دا هم جایز دي عمرو بن العاص په زوی ته وایي تاسو به ودرېږئ دعاګانې به غواړې دا مسله د نورو حدیثونو نه هم ثابته ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مړي د ښخولو نه بعد دا خبره کړې ده وایي زه لپاره دعاګانې وغواړې نو د مړي د ښخولو نه بعد دعاګانې غوښته دا جایز دي خو اجتماعي نه چې سړی همیشوالی کوي په اجتماعي دعا باندې او د هغې دپاره یو ملا راولي او هغه به دعا کوي او ټول به پرې امین وایي دا طریقې نشته دعا دې وغواړي هر سړی دې دعا وغواړي او که د هغې سره لاس اوچتوي او که نه اوچتوي دواړه جایز دي دلته ورته دا خبره وکړه چې دومره به ودرېږئ ما ته لکه څومره وخت کې چې یو اوښ الالولی کیږي او بیا غوښه تقسیم شي دا ډېر وخت دی ګوره دا د مړي سره احسان دی کم سړی چې په خپل مړي باندې مهینې نو دې تادي نه کوي په واپسۍ کې او دې سره غم د دیګونو او د وروجو او د میښې نه وي او نه دې سره غم د کټونو وي بلکې د سره غم د دې چې زما د مړی به الله به وبخي او که نه
دی به په دې سوال جواب کې کامیاب شي او کنه دا غم ورسره وي. نو ځکه ټیم کې مړي دپاره دعاګانې غوښته د زړه د کومې نه. زموږ دا خلک چې دي نو دوی بس رواجي کار کوي اکثر، چې رواج پې سر ته ورسي کار وشو. رواج څه دی؟ چې مولوي صاحب به اجتماعي دعا وکړي، موږ به امین وایو، زو به نه د دعا نه خبر یو، چې دا ویوي څه نه د زړه نه لګیا یو، نه مو سره څه کار شتي. خو چې سبا له څوک ونه وایي چې د ده د مړي په قبر باندې مولوي صاحب دعا نه وکړي چې سبا له څوک داونی، دغه یرم ده بس. دا سوچ نشتی چې دا مړی غریب یوازې شو، د دنیا نه لاړ، لوی امتحان پر روان دی. نتیجه د ده جون، خلاصه د ده جون روزی، دا غم نشتی. غم دا دی چې خلق بسوی، خلق بسوی او خلق بسوی. سحر ماخام زموږ په خوله باندې دا ټکی خلق بسوی. لکه تا نه قیامت پورز ده ته پوس کیږي چې خلق بسوی او خلکو څه ویلي او څه کړي. تا نه خو تپوس دا کیږي چې الله څه ویلي دي، پیغمبر څه ویلي دي، او تا څه جواب ورکړی، تا څه کړي دي. فلنسألن الذين أرسل إليهم، الله وایي زه به تپوس کوم د هغه خلکو نه چاته چې پیغمبران رېږلی شوي دي، او د پیغمبرانو نه به تپوس کوم. نو پیغمبرانو نه تپوس د هغوی د تبلیغ په باره کې، د امتیانو نه تپوس چې د پیغمبر چې څه بیان کړي تا پې څومره عمل کړی دی، تپوس د دی کی. او دا جمله شاته گزار کوي، لرې کې خلک به څه وایي. دې خبرې زموږ د ملا تیر مات کړی، دا دین یې رانه ټول ګډوډ کړی، خلک به څه وایي. اوس خلک به ناروا کار ته ښه وایي، ته به ناروا کې، او خلک به روا کار ته ناروا وایي، ته به یې نه کې. ته دا پرېږده خلک څه وایي، د خلکو مزاج سره به ته تاویږي را تاویږي. تا الله دې له پیدا کړی چې د خلکو د مزاج تابعداري وکړي. خلک خو ډېرې ګډې وډې وایي، نو ته به ګډ وډو پسې روان یې. خلک خو ډېرې ناروا وایي، ته به د خلکو په ناروا پسې روان یې. ته به شریعت ته ګورې، قرآن ته به ګورې، حدیث ته به ګورې، د دین د مشرانو ژوند ته به ګورې چې هغوی څه چل کړی. نو جی ټول رواجي کارونه روان دي، د مړي دپاره دعا د زړه د کومې نه غوښته، د هغه په باره کې سوچ او فکر ته د ډېرو لږو خلکو سره وي. اوس عمر خپل زوی ته عبدالله ته وایي چې دومره به ودرېږي لکه یو اوښ چې حلال کړی شي او غوښه یې تقسیمیږي، دا ډېر وخت دی. ولې وایي چې ماته سکون میلاو شي ستاسو په وجه، او خوشحاله شم ستاسو په دغه ودرېدو باندې. نو بعض صوفیان حضرت او قبر پرست دا وایي، ګوره وایي مړي د ژوندو په حال خبرېږي کنه. دلیل پې سره وایي، دلیل دا دی، هغه وایي چې زه په تاسو خوشحاله شم، دې ته خبرېږي چې دلته به دوی ولاړې زما په خوا کې، او نو دی به پې خوشحاله شي او سکون به ورته میلاو شي. نه، مطلب دلته دا دی چې ستاسو په دعا باندې ماته سکون میلاو شي، ستاسو په ودرېدو ماته سکون میلاو شي. معنی دا چې تاسو اوس هسې ودرېږي، څه مطلب شو؟ څه مطلب یې شتي؟ لکه که موږ لاړ شو د خپلو مړو د قبرونو ته ودرېږو، هغوی په میاشتو ودرېږو، څه فایده به ورکوي؟ هغه ته بهسې سکون میلاویږي؟ هېڅ سکون نه میلاوږي، هغه خبر هم نه لري زموږ نه چې موږ بار ولاړو. خو که موږ چېرته د دې قبر خوا کې ودرېږو، دعاګانې وغوښتې، نو په دې ورته سکون میلاویږي. دا یقیني خبره ده، په دې باندې مړی خوشحالېږي. څنګه پرې خوشحالېږي؟ ځکه چې هغه ته به د دعاګانو هغه ثمره میلاو شي، نو خوشحاله به شي. دلته دا معنی نه چې تاسو ودرېږئ او بس زه به خوشحاله شم. تش ودرېدو باندې څه خوشحالېږي؟ چې ته دعاګانې د هغه دپاره غواړئ، هغه مطلب دا دی چې تاسو دا دعاګانې وغواړئ نو زه به خوشحاله شم، ما ته به سکون میلاو شي، د دعاګانو د لاسه به الله یعنی ماله خیر راکړي. او بل دا چې تاسو دعاګانې کوئ، زه به په سکون شم، یره به مې ختمه شي، نو هغه کوم ملائک چې زما خوا له راځي منکر او نکیر، نو هغوی له به په ښایسته طریقې سره جواب ورکوم. د جواب خو هله ښه ورکړی کېږي چې دعاګانې ورته ډېرې وشي که نه. دعاګانو دا فایده ده که نه، چې اوس ته د قبر په خوا کې ولاړه، یا الله دا مسلمان کامیاب که په دغه امتحان کې،
سوالات او جوابات کې کامیاب کو الله د دعاګانې قبول کړي خدای به جواب په ښه طریقې سره ورکړي دا معنی نه دی خبرې دغې نه بعد حدیث ته وعن عبد الله بن عمر رضی الله عنهما د عبد الله بن عمر رضی الله عنهما روایت دی وایي چې ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا خبره اورېدې ده اذا مات احدکم فلا تحبسوه چې کله یو سړی په تاسو کې مړ شي نو ایسارووی مه واسرعوا به الى قبره او قبر لا ضروري وليقرا عند راسه فاتحه البقره وعند رجليه بخاتمه البقره او د قبر سرتبا د سوره بقري اولني ايت نووي او د قبر خپوتبا د سوره بقري اخرني ايت نووي د حديث امام بيهقي راوړي د شعب الايمان کې نو د حديث ووري د بس بخښاله وي زمو مساله ثابته شو یاد کړئ دا خبره سمره حدیثونه چې په دې مسله کې راغلي ټول سندن کمزوري دي او دا سند چې دی په دې کې دوه رویان دي د هغوی د لاسه د سند کمزوری بعض وی صحیح د پیغمبر ته دا خبره چې رسۍ کمزوري ده خو دا د عبدالله بن عمر خپله خبره ده نه عبدالله بن عمر نه چې ثابته ده هغه هم کمزوري ده نه دا مسله د عبدالله بن عمر نه ثابته ده نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابته ده د قبر په خوا کې تلاوت کول د په یو صحیح روایت کې نشته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت د صحابه کرامو نه ثابت بلکې دا بس د مذهبونو چې ډېرې وایي مذهب کته او مذهب بره د امام ابو حنیفه رحمه الله قول هم دا دی د هغه په مذهب کې محققین علما دقه وایي چې د قبر په خوا کې تلاوت کول دا نه دی روا دا بدعت درشان امام شافعی مذهب والا امام مالک مذهب والا امام احمد بن حنبل مذهب والا محدثین چی سمر دی نبی چی شو اگر مذهب مذهب و مذهب اوز دلتا اخپل مذهبو منی کن نو دلتا بیا مذهبو من منی نو دا قبرونو پا خواکی تلاوت سر تا دا سور بقری اولنی آیتونا او خپوت آخرنی آیتونا دا بدعت دی سورة فاتحة ويل ده قبرون بخواك بدعت سورة ياسين ويل بدعت هر قسم التلاوت ده هر زي تلاوت شي تكي ده بدعت مقبري ده تلاوتون زينة ده چه تال ده تلاوتون اكي كوية چه ده مدى تس خير ورسي بدعا گانه ورلا بوارا گانه ده طولون لوية لار چه باغي سر ملو تا خير رسي اگه ده دعا گانه لار ده دعاګانی ورله غواړه نو دغه نه کوي او ګوره دا یاده کوي دا خبره چې شیطان په بدعت باندې ډیر زور ورکوي او په سنتو باندې نه ورکوي اوس ګوره دا سړی سحر وختي روان دی زنانه وختي روانې دي ځان سره سپارې راغستې د قبر په خوا کې به ختمونه کوي هلته به سورت یاسین وي دا ګران کار به کوي خدا او ته شیطان خسته کړي خو که د دې په ځای ورته ووایي چې یو څو منټه دعا ورله وغواړه بیې نه غواړي ولې ځکه چې دغه طریقه سنت دی سنت یې ورته ګران کړي او بدعت یې ورته خسته کړي اوس مانځي نه بعد چې سلام وګرځي الله اکبر استغفر الله استغفر الله او دا اذکار سړی ووایي دا سنت طریقه ده دا به نه کوي خو چې سلام وګرځي په ککرۍ به لاس کې دي یا قوي به شروع کړي ګوره د دې اهتمام کوي د دې نه کوي هغه کوم چې بدعت دی په هغې پورې نښتی دی او کوم کار چې د پیغمبر نه ثابت دی هغه نه کوي ځکه چې شیطان هلته دغې له زور ډېر ورکوي او د عمل یې ورته ښایسته کړی دی شیطان دا بدعات خرافات سړي ته ښایسته کوي نو یو ناروا کار یې دی پورې نښتی خو چې کله یو کار د پیغمبر نه ثابت وي بیا پکې دی سستي کوي یا کوي یې نه بالکل نو خبر می دا کولی چې د قبر په خوا کې هر قسم تلاوت بدعت اولی بدعت دی د الله د نبي نه
نه ده ثابت، نه ده صحابه کرامو نه ثابت، نه ده سلف صالحینو ده طریق ده. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث کوئی وی وی ده خپلو کورونو نه مقبره ما جوڑاوی تلاوت پکی کوئی ایدین ده خوازیش وی چی تلاوت پا مقبرو کی نکی گوی ده کورونو نه مقبره ما جوڑاوی تلاوت پکی وی کوئی خوازیه ده چینی کور کی تی تلاوت نکی مقبره تی جوڑا شده کی جی مقبرو کی تلاوت نکی نو پا قبرونو بانی تلاوت ده پا صحیح حدیث کی نیشتی او نه په موقوف روایتو کې نه صحابه کرامو نه دی ثابت چې هغوی دا کار کړی چې هغوی یو کار نه دی کړی پیغمبر یو کار نه کړی ما ورته یې څنګه کوو بیا د هغې نه بعد حدیث ته وعن ابن ابي ملیکه ابن ابي ملیکه دا خبره کوي چې لما توفی عبد الرحمن ابن ابي بکر رضی الله عنهما بحبشی عبد الرحمن ابن ابي بکر عبد الرحمن ابن ابي بكر سوقته ما يكدي كده شنو خطاش عبد الرحمن ابن ابي بكر ده چه زوي ده ابو بكر زوي تكري ما عبد الرحمن ابن ابي بكر عبد الرحمن زوي ده ابو بكر الصديق رضي الله عنه ما چي كلام مرشو بحبشي علاقك حبشي حبشنا حبشي في واغدا حبشنا دي حبشي حبشی دا مکی تا یو لس میلہ دو لس میلہ کی اوزیو علت دے مرشیو وہو موضع او دا یوزی دے مکی تا نجدی فحمل الى مکہ فدفن بیها نو مکی تا روڑے شو علت خاکو خلکو دا حبشی نا روڑو کم زیتا مکی تا خاکی کو اس دی روایت سر باز خوشحالی گی چی مڑی اوڑیش دا حدیث لہم پورا کڑے نہیں عبد الرحمن رضی اللہ عنہ دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مشہر زویدے او دا عائشہ رضی اللہ عنہ خپل رور دے مور او پلار کے وسر شریک دے او دا فتح مکیب فتح مکی تا نجدی دا اسلام قبول کرد دیر یو بادر انسانو دیر مخوریز انسانو پا عربو کی او دا ناشنا کورنی دا ابو بکر صدیق دا یعنی دنیا صحابیان پکی دی او بیا لوری پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وعدہ دا او بلا لوری پا الزبیر بن العوام بانی وعدہ دا او بیا دا غیزوی عبداللہ بن زبیر اغم صحابی دی او نورون صحابیان دی ام تو ناشنا کورنی دادا سمرا خیر اللہ پا دوی کیا چولا او اصل چکل مضبوطی کنو بنیاد نو دا غی اثر بیا پا فروعو کی پا کشرانو کیمی او چی اصل او بنیاد گڑ وڑی کنا پا دینداری کی پا سڑی توب کی پا اخلاقو کی پا کردار کی نبی کشران ان گڑ وڑی الا من رحمه ربه مگر دکا اللہ چالا ہدایت ورکی اگر جدا خبر خنور اکثر دیسی چی مور پلار بے سڑی توب خدا کی بچیم بے سڑی توب مور پلار بیدی نہیں نو اکثر بچیم بیدی نہیں مور پلار کردار غلطی نو اکثر دا بچوم غلطی دا مور پلار خوی او اخلاق گڑ وڑی نو دا بچوم اکثر گڑ وڑی دانو جو لازم بدی سی کل نا کلا خبر بدلش خواگا کل نا کلی نور اکثر دی سی چی سنگ مشرانی دی سی کشرانی نو دا عبد الرحمن مرشی و پحوبشی علاقه که خلق روڑ و مکی تال تیخاق کو فلما قدمت عائشة رضي الله عنها عائشة رضي الله عنها جكل مكي ترالي ده حجب موقبان دي أتت قبر عبد الرحمن ابن أبي بكر رضي الله عنهما ندى عبد الرحمن قبر لراله ده عبد الرحمن قبر لراله ده مسلي بيانو دي حديث كديري مسلي دي
فقالت په قبر په خوا کې دا خبره وکړه. یو دوه شیرونه یې وویل درور په دې غم کې، وایي چې وکنا کندمانی جذیمت عقبتا من الدهر حتى قيل لن يتصدع. ومنگ دوانا دي سيولك دا جذيما اغا دوانو ناس تو کسانو پشان چی دا زماني دي اقديم دي پور منگ نيو جدا شوي حتى قيل لن يتصدع تردي چی خلقو بداوی جدیو بچرتم جدا نشي. فلما تفرقنا كلج من جدا شو كأني ومالكا لك زاء ومالك لطول اجتماع لم نبت ليلة معا. لك زاء ومالك چه من دير وخ يوزي تر کرو خدسي جدا شو لك من چه بيا دسر يوش پم يوزاني تر کري. درور پدي غم كي دا شيرون هوي حاصل د شیرونو دا دی چې موږ داسې یو ځای ژوند تیر کړی دی لکه د جذیما هغه دوه کسان چې هغوی لویه زمانه یو ځای تیره کړې وه، خلکو یې دوی به چېرته جدا نه شي. نو زموږ په باره کې مو خلکو یې دوی به چېرته جدا نه شي، او کله چې جدا شو نو داسې جدا شو لکه موږ چې یو شپه یو ځای نه یې تیره کړي. په دې شعرونو باندې سړی اله پوه شي چې کله هغه قصه ورته معلومه شي. دا اولنی شعر چې دی دې کې د جذیما تذکره دا یو باچا و عراق کې عیسی علیه السلام وخت نږدې او د ده خورې و دی په ډېر مینو هغه ورک شوی و. دې پسې ډېر ګرځېدلی خو ورته میلاو نه شو، نو بیا یو دوو کسانو هغه د دغه خورې را پیدا کړی و. نو بیا ده ورته وایي چې تاسو څه غواړئ زه به درکړم. نو هغه ورته وایي موږ دا غواړو چې موږ به تاسو سره په دې مجلس کې په مخه یو. هغه ورته وایي صحیح ده. ډېر وخته پورې یعنی لویه زمانه د دوو ملګري به د هغه په مجلس کې همیشه د هغه سره ناست و. نو بیا به خلکو په چې کله به یې څوک ولیدو چې ملګرتیا به ډېره مضبوطه وه، نو په مثال کې به یې دغه ورته یادول، وایي دا داسې دي لکه د جذیما هغه دوه کسان چې ډېرې زمانه نه دي جدای شوي. نو عایشه داسې وایي چې لکه موت هم هغه شان و چې ډېر وخت موږ د یو بل نه نه یو جدا شوي، او چې جدای شو نو داسې لکه زه او مالک چې ډېر وخت هم یو ځای تېر کړی دی خو د هغې باوجود لکه داسې ښکاري لکه یو شپه هم چې نه یې تېره کړي یو ځای. اوس دا مالک څوک دی؟ دې سره اوس بله کیسه ده. یو کس و د هغه نوم و متمم ابن نويرة أو دويمو مالك ابن نويرة دوانا روني متمم أو مالك. دا متمم چيو دي بدي خبال رو بس دير خبو بدي مالك ابن نويرة بس. أو دي مالك دا قصة چي كلا چي خالد بن الوليد رضي الله عن أبو بكر صديق وليگو مرتدين سر دي جهاد دا پارا کوم چې د زکات نه منکر شي. نو په هغو کې یو د مالک ابن نویره و. خلاصه د هغې دا و چې څه بحث یې وکړو د خالد رضی الله عنه سره، او هغه بیا امر وکړو د نه سر ووهی. هغه ورته وایي زه مسلمان یم، زه کافر شی نه یم، ته ما څنګه مړ کې؟ خو بیا هم هغه خپل اجتهاد وکړو، په اجتهاد کې خطا شو او مالک ابن نویره هغه یې مړ کړو. نو په دې باندې بیا صحابه کرامو ملګرو ملامت کړی هم چې دا کار دې غلط کړی، خو هغه خپل تعویل وکړو. معنی دا چې دی د دغه خلکو سره دی او زکات نه منکر دی، دی به مرتدي هغو پشه. نو بیا دا رور دا متمم ده ته لویه صدمه ورسېده. هر وخت به دا خپل رور یادو او شعر و شاعري به پسې کوله، تر دې چې یو ورځ ورته عمر بن خطاب رضی الله عنه وی وی ما په خپل رور پسې دومره خفګان نه و کړی په زید بن الخطاب پسې څومره چې ته به د خپل رور مالک پسې خفه. نو هغه ورته وی وی که زما د رور زی معلوم وي څنګه چې ستا د رور معلوم دی چې هغه جنت ته تللی، بیا پسې ما دومره خفګان نه کړ. هغه چې هغه صحابي و
او هو یقیني دي چرته تللي دي جنت. نو د دې دواړو باره کښې هم بیا خلکو دا خبرې کولې، نو عایشې هم په دې شعر کې هغوی طرف ته اشاره وکړه، لکه وی زه او مالک، لکه متمم او مالک چې لوی وخت موږ یو ځای تیر کړی و، دې دواړو وروڼو یو ځای ډېر وخت تیر کړی و، خو چې کله هغه ورور ته جدا شو نو داسې و لکه یوه شپې چې لږ تېره کړې. او سبحان الله، د انسان دی داسې ډېر عجیبه دی، په دې دنیا کې داسې ژوند تېری ته به وجې دی چې ته مري نه، او چې مړ شي ته به وجې دی د سره ونه. لکه زمونږ موږ کې د هر چا خپلوان به مړه شوي، او ښه نږدې زړه ته نږدې خپلوان هم مړه شوي دي. او څه وخت مخکې موږ به دا سوچ کوو چې بس دوی به موږ سره وي، او دا دنیا به یو، دا مزې به یو، دا خوشحالیانې به وي. نن کله موږ ځان له کینو سوچ وکړو، هسې سوچ کوو چې دوی چېرته وو هم دې دنیا کې، ورب الکعبه چې دا سوچ زموږ ذهن ته راځي. زما خپل ځهن کله لکه دې خپلوانو ته ذهن لاړ شي، خصوصا والد صاحب ته، رور ته، مور ته، الله یې ټول وبخښي، نو هسې دا سوچ کوم چې دو وو موږ سره چېرته، دا خو اکدم هر څه ختم شو، غیب شو، ټوله کیسه ختمه شوه، هر څه لاړو، هېڅ هم پاتې نه شو. نو دا د عدم دا بچی دی چې یو ته به وایي چې دی د همیشه دپاره دې دنیا کې دی، دومره کوشش او دومره زور ده لګولی چې دی به مري نه، او چې مړ شي نو ته به کله د ځان نه داسې ځان به داسې ناشنا ښکاره شي، داسې د ځان نه به لږ منکر غونته کې شي چې ما او ده چېرته څه وخت تېر کړی و، دی ما سره و یو وخت کې، داسې اکدم به ورک شي، او دا کیسې صرف پاتې شي، هغه کیسې هم څه وخته پورې بیا هغه کیسې هم ختمې شي، او بیا هغه نږدې چې یو سره کمی هغه ته هم لاسنه څه یاد وي، بیا چې نور وروسته راشي هغوی د سره یادیږي نه چې لا داسې څوک و، حالانکه هغه به غټ پټ سړی و، ښه مشهور به م و، ښه مخوریز به م و، ښه دینداره به م و، ښه ښایسته به م و، هر څه به و، خو د دې مرګ سره داسې پناه شي چې بالکل پناه شي. نو عایشه رضی الله عنها دې رور ته ووي وی دې سره نه جدا شوې، لکه موږ چې د سره یوه شپه یو ځای نه تېره کړي. بیا یې دا ووي، والله لو حضرتك ما دفنت الا حيث مت، وی پالله مې دې قسم وي که چېرته زه وې په دغه ټیم کې، کم ټیم کې چې ته مړ کېدې، نو ته به نه وې خښ کړی شوی مګر په هغه ځي کې، په کوم ځای کې چې ته مړه شوی. لکه څوک د حدیث په اوله کیسه خوشحاله شوی چې یاره دا خو مړي وړه صحیح دي، نو دلته ګوره څه وایي، وایي که چېرته زه وې په هغه ټیم کې، په کوم ټیم کې چې ته مړ کېدې، نو ته به نه وې خښ کړی شوی مګر په کوم ځای کې، په کوم ځای کې چې ته مړ وې. ولو شهدتك ما زرتك، او که زه په هغه ټیم وای نو زه به ستا قبر لم نه راتلم. دا حدیث امام ترمذی راوړی، دا مسلې ته هم راووته چې زنانه د قبرونو زیارت تللی شي او که نه. نو دې باره کې خلاصه دا یاده کوي، یو حدیث کې داسې راځي او صحیح دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې د الله لعنت دی په هغه ښځو باندې زوارات القبور، چې هغوی قبرونو ته ډېر ځي راځي، ډېر ټکی به ورسره ولګوو، ځکه چې د بعضو روایتونو دا معلومیږي چې زنانه د قبر خواله تللی شي، لکه دا روایت دی. او یا عایشه رضی الله عنها چې کله پیغمبر نه تپوس وکړي، یا رسول الله که په قبر چېرته تېرېږو یا مقبرې ته ورشو نو کومه دعا به وایو؟ اول ته بل طرف ته حدیث دی چې د الله لعنت دی په دې چې ښځو باندې، نو دا دواړه حدیثونه به څنګه جمع کوو؟ نو جمع کوو به دي سي، که چېرته زنانه په لاره باندې تېرېده او یو قبر له ورله، نو دې کې څه حرج نشته. که یو پیر نیم قبر له ورله، لکه اوس عایشه رضی الله عنها رور یې مرګ په وخت کې نه دی لیدلی، خو مدینه کې و، راله مکې ته، موقع ده قبر له ورله، هېڅ خبر نه که کله ناکله هېڅ ورشي، خو دا تګ را تګ او دا ډلې ډلې تله
او د کور نه په دینیت وته چې زبر قبرون لازم دا وس هغه زنانې دي چې په دوی باندې د الله لعنت ته د جزیره ځي فتنې جوړې کړې دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولي زنانه منع کړې دي چې دوی د قبرونو زیارت لنه ځي؟ د هغې یو وجه دا ده چې زنانه د زړه نه سي کمزوري نه کیدی شي د جاهلیت خبرې شروع کړي ویر شروع کړي او کیدی شي نه بلکې اکثر دقه کوي قبر له چې ورشي نو سکې خو دغه کارونه کوي. او دویمه ده چې فتنه ترې جوړېږي دا چې په لارو کې روانې دا ډلې ډلې نو دې نه د فتنې د جوړېدو هم یره شتي. او دغه شان د کم علمۍ د لاسه به په بدعاتو خرافاتو کې واقع شي. نو که چېرته یو زنانه داسې په لاره تېرېده او یو قبر ته ودرېده او دعاګانې وغوښتې نو دې کې څه حرج نشتي. د حدیث امام ترمذی راوړی دی. بله یو اهمه مسله دام ده، عایشې دا شعرونه د چا په باره کې ووي؟ ورور په باره کې. او داسې کنا وي موږ دواړه داسې وو. هر ځای کې چې کله داسې قسمه خبرې راشي نو د صوفیان او دا قبر پرست او دوی چې دا زر ثابتوي وګوره مړ یو وري. کله سړی داسې خبره وکړي مقصد پکې دا نه چې مړی اوري خو یو خبرې وکړي. خطاب لازم نه ده چې د مخامخ شی چې دی یا انسان چې دی به ستا دا خبره اوري. دې باندې مخکې ډېر بحث شوی دی، موږ پې دلایل هم پیش کړي. پته تاسو ته به دا مسله یاد یو که نه به یاد. د هغې نه بعد حدیث دی وعن ابي رافع ابو رافع رضی الله عنه وایي چې صلی رسول الله صلى الله عليه وسلم سعدا ورش على قبره ماء. ده حديث ما ابن ماجر ورده وسندن كم زورده ومسألة سيدة چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم سعد بن معاذ رضي الله عنه كله قبر تكوزو نو دخبود لي طرف نكوز كدهو او بيولا بقبر بانده وبن وستيوه د خپو د طرف نه چې کوز کی نو کم طرف بولا ول کوزه سر بولا ول کوزه سر بولا کوز کی د خپو د طرف نه. او دا مسلم سیادم ده که مونږ ذکر کړی و بس کټ به کې خو دی شي کم ځکی خپو ته او بیا به تی مړی کوز کی سر به اول ور کوز کی قبر ته او قبلی طرف ته به ولا مخکې بیا. دویمه طریقه څه ده؟ د قبلی طرف نه پوره مړی را کوزول. او موږ وایو د هغې په باره کې داسې قوي روایتونه نشتي، نو ځکه دا بله طریقه چې ده ترې غوره ده. وعن ابي هريره رضي الله عنه ابو هريره رضي الله عنه وي چی پیغمبر صلى الله عليه وسلم یو پیر په جنازه باندې منځکو ثم اتى القبر بیا قبر لراغي فحث عليه من قبل راسه ثلاثه. نو د سر د طرف نه درې چونګه خاوره پرې ور واچوله. دا حدیث امام ابن ماجه راوړی. دا مسله مخکې تیره شوې. دلته وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم جنازې مونځ کو بیا قبر له راغی نو د سر د طرف نه بې درې چونګه خاوره ور واچوله. وعن عمرو بن حزم رضی الله عن عمرو بن حزم وی ورآني النبي صلی الله علیه وسلم متکئا على قبر. وی زه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیدم قبر ته مې ډډه والې وه. وی ما ته وایي چې لا تؤذي صاحب هذا القبر او لا تؤذيه. وی ما ته وایي چې دې قبر والا له تکلیف مه ورکوه یا ده له تکلیف مه ورکوه. دا حدیث امام احمد راوړی. او دا مسلم مخکې تفصیلا بیان شوی ده چې قبرونو باندې ګرځېده، قبرونو باندې کېناسته، قبرونو ته ډډې وهل، قبرونه پخول، په قبرونو لیکل کول، قبرونه دنګول دا ناروا کارونه دي. د هغې نه بعد باب راوړی دی باب البکا على الميت. باب دے پا آغا مسلو کی چی پا مڑی پسی دا جڑا سر تعلق ساتی. او دا یو دیر اہم باب دی
زکی چی یو انسان مرشی ستا دا جون یو ملگره یو خپل یو نیجدی زرط لر زرط نیجدی لرشی دا دنیا ننو پتا بندی ولوی غم راشی دا غم چی راشی نو دقا تیم که دسترگو نا اوخ کتلا جرا کول دا بارچه بندی دا حالات رایزی اوز دی باب کی دا مسئله راوڑی چه کم جرا جایز دا کم ناروا دا پا کم طریقت جرا کولیشه و پا کم نا دا اهم مسئله دا بیا پا مڑی پسی جرا پا دو قسم دا یو روا یو ناروا دا خلاصه دا دی طول باب روا دا دا چی دسترگو نوخ کی لاریش نو دا قسم جڑا پا دی بند اللہ تا نرانیس دوی ماغ جڑا دا چی راگی سر چگی چوغاری راگی سر ویری ماتمی او کپڑی و سرشلو لیکی گی او زان وحلیکی گی او اختل ریکی دا بدن نو باسی دا ناروا دی و دا گناه کبیره دا شریعت دا دی قسم جڑا نمنا کرده دا کشن دا جڑا بوخ که دا جاہلیت خبری کول دا دی نمنا را گرده هرچی آگا جڑا دا چی دا سرگو روخ که روانی او آگا سا اویلی شی پا آگا ٹیم که چی دا شریعت پرنا که دا غی گنجائی شیینو پا دی کسا حرج آگا نیشتی اولنی حدیث الفصل اول کی روڑے دے عن انس رضی اللہ عنہ انس ابن مالک ہوئی دخلنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم على ابی سیف القین منگو یو پیر دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ننواتو پا ابو سیف باندے ابو سیف اگا ہنگر دے سے کسی جاتا معلوم ہے نیشتی زمگا گا مل گرے بارك الله فيك ورفع الله قدرك زكي زيام جي دا درسونا سيرم خون دا قصتو دا پارني سنسا غسلی ذهن کی کینی گن او کلز یعنی بعضو مسلو کی ذهن و تون رسی یا و مسلم رایت نشنو دا خپل ذهن و ذان ملامت کم چی تکم زور ہے ذکر دا مسئلہ دا نیر خوچی بیدی باز و ملگرو تو گرم دا اللہ شکر ادا کا او دوم رو واضح مسئلی بین شیوی و آغا مسئلی تو یاد نہیں لیکن دا وقتی نے سوال دیر گران کنا سی سوال وقتی نا اگه نمخ کی دا عمر دا زوی سنو علاکہ دا دی سری تذکرہ پا مخ کی عبداللہ بن عمر عبداللہ بن عمر پا مخ منگوئی دا ابو سیف القین قین پا ربی کی انگر تولے کی گی یا لوہار تولے کی گی چھلے اس پہ نکار کے اصل کی قین ہر اگر ست ہوئی چھے ہر اگر چاہت ہوئی چھے سشے جوڑی خود دا ابو سیف چیو دے لوہارو دبا دے وسپنی کار کرو وکان ذئرن لی ابراہیم او دے خزی با پیور کرو لی ابراہیم لے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زوی لے ابو یوسف دے خپل نم دے البراء ابن اوسل انصاری او دے خزی چی دا ام سیف خولا بنت المنذر الانصارية پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبال زوے دل ورکڑو چیستا دا خزب والا پی ورکڑو دا عرب و عادتو جلا خبال بچی بے دیسی دی باندو تا و دا خار نلگ لیری لیگل دا پیو دا پارا بہر موسم خینو دا لک با تکڑشی دا بدننا بل خوی با ازدکی درون او سخ بشی لگ دا دا عرب و عدتو کوہانے ذکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ام وقت رکڑے باہر ما شمو باہر چی دین امور ورکڑے دا حلیمہ سرہو کن او ننسا با
د مور پلار دا کوشش چې بس دا بچي بس نازبین پاتې شو سمو ته خوشحالیږي. نه نه جی وی موږ پده باندې وی موږ کار مار نه کو بس بس دی که د مور په خوا کې راشي. نو اگر بیا داسې کار هم نه او ټول عمر یې کور کې تیر کړی د مور او د خور خوا کې یو اکثر خوی کې بیا عادت بس د صحیح بس د ښځو عادت چې ځکه چې غریب خو ټول عمر مور سره خوا کې ناستې کنه بیټک ته پلار نه راولي جرګو له ځان سره نه بوزي جومات ته ځان سره نه بوزي د سړو منځ له ځان سره نه بوزي ټول عمر له غریب کور کې او کور کې او کور کې لکه مور ده او خور ده د هغوی ځای دی زیمواري ولې نه ورکوي څه کار ورته نه واله کوي د هغه نه بیا دغه شی جوړ شي چې کله لوی شي نو دا پلار دوا کوي چې یالله داسې نه ځې سځي کې نه سیم او دغه رانه شي راپسې ځکه چې هغه به څه به وایي او څه به کوي نو داسې نه چې دا خلک راپورې وخاندي. دا ګوره زه حقیقت وایم که نه څه م خیال دې خبرو بارې نن سبا دا طریقه در ډېره کنه ده کوشش دی چې بس زما دا بچی د ایسي لاندې او ایسي کته او ایسي بره او ټچ والا موبایل او دا نعمتونه دی ته ډېر څه خوشحالي صحیح ده سړی بچي له کوشش کوي چې ښه څه هغه له والي خو دې کې د هغه د مستقبل سوچ پکار دی سړو پورې کلک بدن سړیتوب د سړو په مجلسونو کې ناسته دا ډېره مزه کوي او دا باسي په مجلس کې کله ماشوم او دننه ځه دننه ځه زه یو مجلس کې ناست وم چې خپل خپلوان ناست وي نو ما سره زما اکثر عادت دی چې زامن چې دي نو بهر ته راوځي یا راسره چېرته ځي نو بوزم یې نه یې منع کوم. نو هغه یو ما ته وایي چې زما وایي دا عادت نه دی داسې لکه ځان یې چې لکه چې زه څوک یم زه واړه ځان سره نو ما داسې ښه عادت خو نه یې ته واړه ځان سره نه پرېږدي نو داسې اوسي چل دی کومه توره دي وباندې پرېږدي چې دلته کینې چې وګوري زما دا پلار څه کوي څه نه کوي د دې سړو سره سبا له به زه نه یم یا به مړ یم یا به په دې کور کې نه یم نو چې کم سی کم د چا سره څه خبره خو کولی شي کنه چې دا خو پیژني چې دا د پلار مرګری دی دا م خپل دی میلمه ته به وایي چې راځه کښېنه راځه ډوډۍ وخوره راشه دلته راشه هلته څه خبره خو چې وکړي که نه بیا کولی خو شي که نه څه م خیال دی د عربو دا ډېر ښه عادت و چې بچی به یې د پیو دپاره بهر ته لېږو ولې وایي چې د بدن سخت شي او د بهر د هوا تازه صفای نو د بیماریانو نم بچي که خیال م کړی دا زموږ علاقو کې م لکه بانډو والا و نن سبا خو دا کلي م کلي پاتې نه شو د کلي نه م ښارونه جوړ شوي دي خو بیا هم هغه کلي چې داسې لږ سیټ دی او نعمتونه پکې ډېر نه وي داسې دا نن سبا چې کوم نعمتونه دي د دغه ځي دا ماشومانان د بدن نه ډېر تکړه وي او په غم خادي کې هم تکړه وي ته به ورته کله ناکله حیران شي ته به سم مشر سړی دی داسې خبرې به کوي که نه یو نی ماشوم چې ویني سړی ورته حیران شي ته سم مشر وي او راشئ جي او تاسو کښېنئ جي او څنګه یې او ښه یې سړی ورته حیران شي. نو دا هله چې کله بچی په داسې ماحول کې لوی شي چې خوږ شی کې هغه د هر صحیح نه او چې ټول عمر له غریب د مور په خوا کې ناست یې او دغه د مور د خبرې اوري او دغه د زنانو د سینګار یني او د زنانو د کپړې یني او د خور سره ناست یې او دا نو بیا دکې هغه شان عادت بیا نه سم چې پکار وي. نو دې باب کې احتیاط پکار دی خصوصا زامن دوی له څه نه څه ذمهواري په وړوکوالي کې ورکول پکار دی لکه ذمهواري دې ته نه وایي چې ته غر راوړه په اوږو ورته کېدی لکه څه نه څه ذمهواري څه ده هسې مثال لکه کور کې څه سامان جمع شو او دا بهر ته وړه غواړي غورځول غواړي روزانه کور کې څه نه څه جمع کېږي چې کله کې بهر ته ډېران ته یا سځي ته یې ګزاري او ته یې زوی ته وایي چې ستا کار دقه دی
بل سوک بدا کار کور کی نکی تبه کی ابل تو ویچ استا کار کور لسو دار او دی دی زینا ابل تو تبه دا کار کی ابل تو بل تا او بل ابل تو بل او دیس یعنی سرنسی زیموری چی دا پتو لگی چیز سڑای ما زمان پا اگو بندی زیموریانی دی زمان سکو ما درشان بدن کی هم دیر کوشش دا نده پا کار چی زمان دا بچه نازبین لویش بلکہ دے عادت کول پکار دی دا حالات اس پتہ نہ لگی دے عادت کول پکاری دے او نصیحت تے او فائدہ مخیطر آل دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زوی دا چا سرو دا ابو سیف دا خزی سرہ ام سیف سرہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بطور اتوم خوالا لکہ منگا سیرت کی ذکر کردی و پھر چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورغیو ابو سیف لگیو ہاں واسمنا گرمولا ولو گیڑیر شیو بارک اللہ فیک او انس ابن ملک ورمخ کی شورتوی بس کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را روان دی او دوی دا مدینین لک بہارو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پتہو لگی دا چی داگر دا زوی دا ابراہیم زن کدن دی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زامن طول پورو کاری کم را شیوی دی او دے دا تلس و میاشتو پا عمر کی وفات شوئے دے ابراہیم او دے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طول نہ کشر زوئے دے امور نمی سلے ماریا قبطیہ دغین دے پیدا شوئے دے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بارکی دیجئے فأخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم فقبله وشمه دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم رواغستو غیق کی خکولی کو بینی کو دا بینول کنایتی دینا چی کلا مور پلار دا بچی روالی نو پا دی مخولا پا دی ننگی پا دی مری ولا دا پوز راکا گی دا مینی نا دا دیسی شیلہ کسڑی چی یو شی بینی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قشن چلو گو دا خپل زوی خکول کو او دا پوز ولا پا دی مخوا پا مری و دیسی براہ کو دا ثم دخلنا علیه بعد ذلك بیا چی دویم پر بیا منگ رہا ننو تو و ابراہیم یجود بنفسه یو ابراہیم نفس او داگر ساتے وطا یعنی پا نفس را سخاوت کو نفس را سخاوت مانا داری چی یعنی نفس ورکو اللہ تا و تو تیسا فجعلت عینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تذریفان نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دسترگو نووخ کی روانشو فقال له عبد الرحمن بن عوف عبد الرحمن بن عوف وطوئو انت یا رسول اللہ یا رسول اللہ تاسم جاڑے یہ روایت کی دیسی رازی ہوئی یا رسول اللہ تاسم مونگ منکڑی ہو دا جڑانو تاسم جاڑے تعجبی ہوکو بدے بانتی او دا غز ذہن کی داو چی دا جڑانو مند دا مانا دا چی دسترگو داوخ کیم سی دی دا بم منینو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتی ابن عوف اید عوف زوی انہا رحمہ دا ہو رحمت تے شفقت تے مین محبت تے دا بچی سے ثم اتبعہا بی اخرى نبید استرگو نووخ کی لاری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا استرگو نووخ کی بیا لاری دا دی خبری نباد او دوی ان العین تدمع والقلب يحزن وَلَا نَقُولُ إِلَّا مَا يُرْضِي رَبَّنَا وَإِنَّا بِفِرَاقِكَ يَا إِبْرَاهِيمُ لَمَحْزُونُونَ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دسترگی نووخ کی روانی زرد زمان غم جندے خنب ہوئی مگر آگا سچے اللہ پی رزی کی او ابراہیم استا پو جدائی بانی منگ دیر غم جندی ہو دا حدیث امام بخاری امام مسلم روڑے متفقن علی حدیث تھی دے حدیث کی دا مسئلہ چی دا بچو سرا من محبت شفقت دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ ہوا او دا دا ہر آگا انسان طریقہ دا چی بزرے کی مہربانی و شفقتی لیکن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا فل نوسیخ کل کلو آگئی و صحابیوی چی رسول اللہ زمان لس زمان دیما چی دنیا کل کلی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چھے
یا کسوی چې زما بچی ایمان یې خپل کړ پیغمبر صلی الله علیه وسلم حکم چې الله ستاسو د زړه نه رحمت وستی دی نو بچی خپلول او د هغه سره مینه محبت کول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وه. بله مسله دی دا راووته چې اهمه مسله څه دپاره چې حدیث راوړی دی هغه دا چې د سترګو په اوښکو باندې الله څوک نه رانیسي او د غیر اختیاري او بیا چې خپل دی مړ شي لکه اوس کیدی شي ته چا لاسنیویل او تعزیې ته تللی او په تا باندې د هغه فراق اثر نه کوي کیدی شي ستا سترګو نه اوښکې نه ځي دسې ډېر کېږي اوس لاسنیوي ته سړی نه ځي روري مړي پلار او ښځه مور ډېر خلک پکې راځي دسې چې هغوی سترګو نه اوښکې نه ځي خو چې کوم سړی په دې فراق باندې غمجن شي او د زړه یې سوری شي نو د هغه د سترګو نه بیا بې اختیاره اوښکې روانې شي نو په دې اوښکو باندې الله څوک نه رانیسي دا جړه شریعت کې د دې گنجایش هغه شته دویمه دا خبره چې یا درېیمه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې زموږ د سترګو نه اوښکې روانې دي زړه مو غمجنه دی خو نه به وایو مګر هغه څه چې الله پرې راضي کېږي نو ګوره د مؤمن سوچ به دی چې الله په څه راضي کېږي او په څه ناراضه کېږي لږ ساعت مخکې ما دا خبره وکړه چې خلق بسوی دا پریدا دی تو گوری چی اللہ پا سر آزی کی گی و پا سن آراز کی استرگو نا اوخ کتلا او زرغم جنا کی دا دیو دیسی وقت دی چی سڑیک کرا پا زرمانی کانٹرولو نیشی ساتا لی دا لوی غمی بچے چی مرشی خزم مرشی پلار مرشی مور رور خود دلی دا مطلب نیلی چی مصیبت پتا بانی غٹ را گئی نو تا بیا چی سدی زرکی رازی آگا ہوئی نا بیا بم گوری چی پسا اللہ رازی کی گی و پسا نارازی کی گی نو زمنگ غمونا زمنگ رواجونا زمنگ خادیانی دا ہر سبا پا دی دا دی خبری پا سوری کی چی پسا بند اللہ رازی کی گی و پسا بانی نارازی کی گی زمان غم با دا شریعت پا حدودو کی دن نئی زمان خادیبم دا شریعت پا حدودو کی دن نئی دانی چی پا ما غم را گلی لکو شو سڑے دے ویر کئی لی گیا دے او تا منا کچی رو را دا کار مکو بل تا توی منا پری دا غم دے پی سم خیال دے کبرک غلط دا غم دے منگ منو غم دے خو غم بسنگ تیرے او دا غم پوخ که بس سکی دی که با شریعت تا گوری مانا پریده وی پاکا غم ده او تس خبری که نا پریده نا دا تبا وی چی دا کم کار چی تکی دا او شریعت کی نیشتی غم پتا را گئی نو سکی دا شریعت حدود نو دا پولو ناوڑی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ابراہیم وی ویستا پا جدائی منگ دیر سخ غم جنی و دستر گو نموخ کی زیز رم غم جن دی خو نبو نو دی حدیث دا ثابت شو چی دسترگو اوخ کی دی گنجائش پا شریعت کی شتی دا غیر بعد حدیث تے وعن اسامت بن زید رضی اللہ عن اسام بن زید روایت تے ویچی ارسلت ابنت النبی صلی اللہ علیہ وسلم الیه ان ابن لی قبض فأتنا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یوی لور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس استازے ولی گو چی زما یو زوی دے دا غزن کدن دے و تراشا مشعور دا دے چی دا لوری سوکوا دا زینب لور اماما بارک اللہ فیک او دا لور زینب اگر کدی کی اختلاف شتی زکر چی بازوی رقیو بازوی فاطمو او بیاد دا علکو که جنی و دی کم اختلاف دے نو بازوی چی دا غلور و اماما مشعورا او دغه ټیم کې په دې باندې سخت حدیث راغلی و لکه مریچې خو بیا پاتې شوی و بعض وینه دی زوی و مړ شوی و ځنکدن پرې راغلی و بیا پکې مړ شوی
حاصل دا چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی لور استازی راولېږو وی پلار ته وایي چې یا رسول الله راشه زما یو زوی دی او د هغه ځن کدن دی. نو د دې نه دا مسله هم ثابته شوه چې د مرګ په وخت کې نیکان خلق را غوښته دا ښه طریقه ده، ځکه چې یو خو دی په مسلو پوهیږي، دویم دا چې دی به تلقینو کې دی مړي ته که چېرته داسې عمر کې چې هغه ته تلقین کول پکار دی لا اله الا الله، او حوصله به دې خلکو له ورکي. فارسل یقرئ السلام، نو هغه بیا دا کس ور ولېږو جواب یې ولېږو د خپلې لور ته، سلام یې ورته ووي، ویقول او دی ورته ووي ان لله ما اخذ وله ما اعطى، دغه د الله و دا سی چې واغستو او دا سی چې ورکړي دا هم د الله دي. وكل عنده بأجر مسمى، وهرسد الله بنز يوني اتلري مقررة. فلتصبر ولتحتسب، صبر كواو ألا ندى الثواب أو دا أجر أميد ساتا. ما ندى شي جزا فزا ونكي ما تم وير ونكي خو بس شي دي دام دا الله دي ودا سيتي واغستو دام دا الله وصبر كواو دا الله ناجر وعلا. او دا خبر یاد کی دا په تعزیت کې خ کلمات دا دي چې سړی ووایي ان لله ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء يا وكل عنده باجر مسمى فلتصبر ولتحتسب. فارسلت اليه تقسم عليه لياتينها، هغه بیا دا کسر ولېږو پیغمبر صلی الله علیه وسلم له قسم ورکو چې راځي به ستا د یوې قسمې ته به راځي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاسید دینه دا مسئله ثابته شو چې د مسلمان قسم چې کله مسلمان قسم درکې نو کوشش دا پکار دی چې تاسو کې پوره کې دا دغه حکم دی پتا باندې او دا قسم اسی بیا په هغه مه وراړوه. فقام ومعه سعد بن عباده ومعاذ بن جبل وابي بن كعب وزيد بن ثابت ورجال، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لار و سر سعد بن عبادہ و معاذ بن جبل و عبی بن کعب زید بن ثابت و نور سلیم دلور کورتا ورگی. فرفع الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الصبی و نفسه تتقعقع، نماشون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لور کریشو و دا غدا سا گڑا وڑا شیوا، کل جی سا دا بدن نوزی کن دا گڑا وڑا شی کتاسو چرتا سوکلی دلی کله چې مري د زنکدن په وخت کې نو دا سی ډېر ګډوډي او ښکاري سړي ته چې سی ګډوډه شوې ده. نو د دې ماشوم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نوسي د سا دم ګډوډه شوې وه. ففاضت عینا، نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سترګو نه اوښکې روانې شوې. نو دا ډېره ګرانه مرحلې چې یو ماشوم ته په غېږ کې نیولی او زوی لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه زوی ابراهیم او یا نوسی نوسیم دیسی لکه بچه او دا غصا گڑ وڑی شیستا پلاس که او دا غنوزی دا دی گران وقت. ففادت عینا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گلی بیوخ کروانی شنو سعد دا وی سعد بن عبادا وی یا رسول اللہ ما هادا ایل اللہ پیغمبر دا سد نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی هادیه رحمت جعلها اللہ فی قلوب عباده، دا رحمت تے شفقت تے اللہ دا بندگانو پجرونو کیا چوالے دی. فإنما يرحم الله من عباده الرحماء، اللہ گرے اخفلو آغا بندگانو بانی مہربانی و شفقت کی چا غوی پا بندگانو بانی مہربانی و شفقت کی. دا حدیث متفق علیہ دے پس صحیح بخاری سے مسلم کی. نو دی حدیث اسم اصلا ثابت شو بنیادی جڑا آغا جڑا چی بھائی که دستر گنا اوخ کی زید دی گنجائش تی پی شریعت کی. او دویم دا خبر چی من گور دا مسئلی گرانی کڑی دی زانت لکوس دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی لور کس راولی گو چی راشا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جواب کسی چلو کو سلامی علی گو وسیعتو تو پدی سر مسئلہ حل کی. خو من دا خبری گور گرانی کڑی دی
دا اوس ګوره نوسی دی مري او نیکه دی او بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لور دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر به دی ختمول هغې وینې ته به راځي. موږ دا خبرې ځان ته ګرانې کړې دي لکه اوس کې یو سړی مړ شو او ته یې خپلوانو ته ټلیفون وکړو چې الله دې وبخښي یا دې ورته میسیج وکړو نن سبا د میسیجو دور دی دی وایي نه زما خواله رانه یو سړي سره ته په جومات کې میلاو شي لکه اوس تا یو سړی په جومات کې ولیدو دې ورته ووایي چې یاره زه خبر شوی یم او پلانې مړله الله دې وبخښي دې دا نه مني څه مني کوټې ته به راځي ښه نو د دې چې جومات کې میلاو شو تا ته څه بازار کې ستا مخې له درغې تا ته څه ووي په ټیلیفون باندې تا ته څه ووي په میسیج کې څه وي دې ته تعزیت وایي که نه. موږ دا خبرې ګرانې کړې دي که موږ چېرته دا خبرې پرېښودې زموږ دا ژوند به څه شي ډېر مزیدار به شي ډېر اسان به شي دا ګیلې شي کوی به ختمې شي. وروره زموږ چې که چېرته څوک مړه وي شي دا خلک غریبانان خیر هم نه یې کړی ملک کې د کم کم ځینه راځي او بیا غریبانان هلته په څو څو ورځو پراته وي نو هغوی هم په عذاب شي هغه مړي کور والا هم په عذاب شي خو نه کې به لازم ځکه چې هلته بیا ګیله جوړېږي او چې بیا پکې خبره دا دل بدل شي بیا خو مسله ښه سخته شو. نو که چېرته موږ په شریعت باندې عمل وکړو که نه نو ډېرې مسلې به موږ ته څه شي هغه به اسانې شي. خو موږ قرآن او حدیث په صحیح طریقې سره نه دی پېژندلې نو ځکه بیا موږ په دسې جاهو کې پراته یو. دې حدیث نه دا مسله هم ثابته شوه چې څوک د الله په بندګانو باندې رحم کوي الله په دغه سړي باندې رحم کوي. په دې باندې به اکتفا وکړو انشاءالله په روان درس کې به نورې مسلې بیانوو. ډېر حدیثونه دې باب کې پاتې دي او ډېر خوندور او فایده من باب دی. الله سبحانه وتعالی دې به موږ پوه کړي. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.